السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه شیر محمد یم د پتنګ میډیا یوټیوب چینل نه. دا د اډوبي پریمیر پروګرام څلورم درس یا څلورمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې زو فایل منو ته او په فایل منو کې ګورو چې فرق د ټیم پروژیکټ او د شیر پروژیکټ څه شی ده. بیا وروسته له هغه نه زو یوې مهمه موضوع ته چې هغه سیکوینس ده. بیا ګورو چې دا سیکوینس څه شی ده او سره هم د سیکوینس نه کار اخیستی سو. دوستانو که چیرې تاسو غواړئ د ویډیو ایډیټینګ، ګرافیک ډیزاین، وینډوز او یا د آفیس درسونه په مسلکي توګه زده کړئ نو د ما د یوټیوب چینل د تاسو لپاره ده. تاسو کولی شئ چې د ما د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ څو پر زه نوې ویډیوګانې اپلوډوم تاسو ترې خبر شئ او ویې ګورئ او خپل معلومات زیات کړئ. نو راځئ چې یو ځای خپل درس شروع کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. زه شیر محمد یم د پتنګ میډیا یوټیوب چینل نه. دا د اډوبي پریمیر پروګرام څلورم درس یا څلورمه ویډیو ده. راځو فایل مینو ته. فایل مینو کې نیو ته راځو. پروجیکټ هم ویلې ټیم پروجیکټ. کېدای شي چې تاسو ته خلک وایي ځینې خلک چې ټیم پروجیکټ سره له شیر پروجیکټ یو شی ده. هیڅ سره یو شی نه ده، ځکه اسمان سره فرق لري. د ټیم پروجیکټ څو فرقونه او د شیر پروجیکټ هم څو فرقونه زه تاسو ته وایم چې دا سره څه فرق لري. ټیم پروجیکټ باندې چې کله تاسو کلیک کوئ په دې کې پروژه جوړوي. دا چیرته ذخیره کیږي؟ سیده د اډوبي سی سی په سایت کې ذخیره کیږي چې اکثره خلک له ټیم پروجیکټ نه په افغانستان کې کار ته نشي اخیستی. یو دلیل هم دا ده چې موږ هغه سیډیان اکثره کارو چې هغه ایران راځي. راځو شیر پروجیکټ. شیر پروجیکټ چې موږ تاسو کله پروژه جوړو هغه پروژه چیرته ذخیره کیږي؟ د مربوطه ادارې د شیر سیستم کې ذخیره کیږي. فرق هم اصولي ده چې دا چیرته ذخیره کیږي او دا چیرته ذخیره کیږي. او دا څه کار کوي او دا څه کار. چې کله تاسو په ټیم پروجیکټ باندې کلیک وکړئ یوه صفحه تاسو ته راځي. په هغه صفحې کې به تاسو څه کوئ؟ هغه څوک چې غواړي تاسو سره پروژه یو ځای کار وکړي نو د هغو ایمیلونه به تاسو واردوئ. په ډسکریپشن کې به ورته لیکئ چې دغه پروژه ده ځانونه آنلاین کړي یا په فلاني وخت آنلاین شي. چې کله هغوی د تاسو ایمیل ولیده آنلاین سوله نو دغه مکمله صفحه د اډوبي پریمیر پروګرام تاسو ته بیا تغییریږي. او که چیرې تاسو په خارج کې یاستئ نو تاسو هلته بیا په سهولت سره د ټیم پروجیکټ نه کار اخیستی شئ. دلته یوه صفحه تاسو ته راځي. په دې صفحې کې په دې حصو کې د هغو اشخاصو د پروفایل عکسونه راځي چې دا فلانی ده، دا فلانی، دا فلانی، دا فلانی په دې پروژې باندې کار کوي. او دلته بل یو لیست تاسو ته راځي چې هغه خلک چې مخکې تاسو ورسره پروژه کار کړې وه یا اوس سره کار کوي. دلته د هغو د پروفایل عکسونه راځي او ښیي چې دا فلانکی آنلاین ده او فلانی آفلاین ده. په دې حصې کې تاسو دوه دانې ویکټورونه راځي. یو ویکټور لاندې خواته اشاره کوي، یا ویکټور پورته خواته اشاره کوي. دا پورته خواته چې اشاره کوي د دوی معنا څه شی ده؟ زه تاسو ته وایم. او لاندې خواته چې اشاره کوي د دوی معنا څه شی ده؟ دا پورته خواته چې اشاره کوي دا معنا څه. تاسو کله دلته خپل ټایملاین کې تغییرات راوسته پروژه مکمله کړه نو تاسو به څه کوئ؟ په پورته خواته ویکټور اشاره کوي، په دې باندې کلیک کوئ چې تاسو پروژه اپلوډیږي. چیرته ذخیره کیږي؟ د اډوبي سی سی په سایت. نو هغه مقابل خلک چې تاسو سره یو ځای پروژه کار کوي هغوی ته دغه ویکټور چې لاندې خواته اشاره کوي دغه په سور رنګ باندې اوړي. یعنی مخکې رنګونه عادي وي خو چې کله پروژه اپلوډ سوله مقابل خلکو ته دغه لاندینی ویکټور په سور رنګ باندې اوړي. یعنی یو نفر پروژه اپلوډ کړه، مکمله کړه، تاسو یې ډاونلوډ کړئ. تاسو به د باندې کلیک کوئ هغه پروژه تاسو ډاونلوډیږي او کار ته اخیستی شئ. دا و د ټیم پروجیکټ چې تاسو حداقل دومره ورسره اشنا شئ چې ټیم پروجیکټ کوم شکل ده. شیر پروجیکټ چې کله تاسو په یوه اداره کې کار کوئ هغلته د شیر سیستم موجود وي. هغه د آی ټي بخش مربوطي کې چې د تاسو کمپیوټر له شیر سیستم سره وصل کی. چې تاسو کله بیا شیر پروژه جوړه کړله هغه پروژه بیا تاسو څنګه کوئ؟ لاک کوئ به. یعنی تاسو هغه پروژه یو شخص یا همغه مشخص ادارې ته تاسو حق ورکوئ چې دغه پروژې کې تغییرات راولي او نور خلک فقط بیا هغه پروژه لیدای شي. او که چیرې تاسو بیا خپل پروژه مو لاک نه کړله او هغه مو شیر ته پورته کړه هر څوک د کار اخیستی شي تغییرات پکې راولي نو دا بیا تاسو سم جنجال جوړیږي. نو دا و د شیر فرق سره له ټیم پروجیکټ نه. په شیر پروژه کې مو دې ته مو همیشه فکر وي چې تاسو خپلې پروژې لاک کوئ، قلفوئ. پورې دا نور خلک فقط ولیدای شي خو تغییرات پکې را نشي وستی.
یعنی فقط هغه یو شخص تاسو د پروژه ورته لیږئ هغه به کولای شي د تاسو پروژه وګوري. راځو سیکوینس ته. سیکوینس ډیره مهمه موضوع ده. ما ځینې خلک مې ولیدل چې ویډیو به ورته راغله تغییرات به پکې راوست ایډیټ به یې کړله خو د نشراتو بخش ته به یې هیڅکله ورکړه هغه به هیڅکله نشر کړه خیره به وه. نو دلته دغه نفر په سیکوینس باندې صحیح نه پوهېده د ایډیټ بخش کې. راځو په سیکوینس باندې کلیک کوو. سیکوینس ډیره مهمه موضوع ده یعنی تاسو کله هم چې غواړئ ټیک ټاک ته ویډیوګانې جوړې کړئ موږ او تاسو خو پوهېږو چې ټیک ټاک څه رقم ته ویډیوګانې دي عرض یې څومره ده او لوړوالی څومره ده. د همغه تنظیماتو مطابق به تاسو سیټینګ به جوړوئ د خپلې پروژې سیکوینس به ورته جوړوئ چې تاسو کله سیکوینس هم ورته جوړ کړو نو تاسو بیا څه کوئ بیا به تاسو په خپل هغه سیکوینس کې ویډیو به ایډیټ کوئ یعنی سیکوینس یو قالب ده تاسو کله یو قالب جوړ کړئ بیا به ویډیو پکې ایډیټ کوئ بیا به یې نشروئ هغه ټیک ټاک ته وي ټلویزیونونو لپاره وي مهم له ټول نه دغه پریسیټونه دي. دلته د نشراتو سیستمونه دي د نشراتو سیستمونه دي نور د ویډیوګانو تنظیمات دي. خو که چیرې تاسو غواړئ د اډوبي پریمیر پروګرام په مسلکي توګه زده کړئ نو زه تاسو یو پیشنهاد لرم که چیرې تاسو په نګرهار کې اوسئ تاسو کولی شئ چې د نګرهار د پوهنتون د ژورنالیزم د پوهنځي د راډیو ټلویزیون د څانګې د جمیل استاد د مربوطه چپټر کې دغه تاسو ټول ولولئ. هغه ځکه ماته معلوم ده چې زه هم خپله د نګرهار د پوهنتون د ژورنالیزم د پوهنځي نه فارغ شوی یم واقعا ډېر ښه استاد ده خدای دې ورسره ښه وکړي خدای دې ته ډېره ژوندی لري واقعا محصلینو سره ډېر زیات زحمت باسي. او که چیرې تاسو په نګرهار کې نه یاستئ نو تاسو به څه کوئ د خپل د ولایت یعنې هر یو پوهنتون چې تاسو ته نږدې وي تاسو به هغه ته ورځئ د ژورنالیزم د پوهنځي د راډیو ټلویزیون د څانګې مربوطه چپټر به تاسو راخلئ دا به پکې مطالعه کوئ مکمله واضح تاسو ټول پکې لوستی شئ دغه سیستمونه امکان نه لري سیستمونه زه تاسو ته په یوه ویډیو کې وایم په دوه ویډیو کې هیڅ امکان نه لري چې یو غټ چپټر زه تاسو ته په یوه ویډیو کې راواخلم خو تاسو بیا هم زه یوه رڼایي پیاچم چې دا څه شی دي. وګورئ موږ او تاسو په افغانستان ایران په دوی ځای کې څه نه کار اخلو پال سیستم نه کار اخلو تاسو کله ټلویزیون کې کار کوئ نو تاسو به څه نه کار اخلئ پال نه کار اخلئ. زه تاسو هم چې دا پال څه ده ان ټي سي څه ده درې دانې مشهور سیستمونه دي چې یو پال ده دویم ان ټي سي ده دریم سیکم ده تر ټولو زیات استعمال لري هغه پال ده. پال سیستم د پال معنی څه ده فاز الټرنیټینګ لاین چې پال سیستم ته په پښتو کې د فاز متناوب خطونو استفادې ته وایي او په حقیقت کې د ښاري برېښنا د استفادې نوعیت ته وایي چې پخوانۍ زمانې یعنی د دې سیستم د اختراع زمانې ته اشاره کوي. پال سیستم د ان ټي سي سیستم سره همزمانه په کال 1950 میلادي کال په جرمني کې منځته راغی او مقصد یې دا و چې د ان ټي سي سیستم نیمګړتیاوې پوره کړي او په اروپا کې استعمال شي چې په نتیجه کې وکولای شوی د محلي شبکو فریکوانسونه تر 50 هرتز پورې لوړ کړي چې په دې کار سره اکثر اروپایي هیوادونو د پال سیستم نه استفاده شروع کړه او په یوه ثانیه کې 25 فریم لیږدوي. دې ته هم فکر وي دوستانو دغه مهمه موضوع ده تاریخ شاید دومره مهمه نه ده خو په یوه ثانیه کې 25 فریم لیږدوي دا د پال سیستم ده. دې ته باید فکر وي دا تاسو ته ډېر کار راځي. دا سیستم زیات استعمال لري چې اکثره په غربي اروپا چین هند استرالیا زیات افریقایي ملکونه ایران افغانستان جنوبي امریکا او داسې نورو ملکونو کې استعمال لري. اوس پوه شئ چې دغه پال سیستم چیرته استعمالیږي په دغو ملکونو کې غربي اروپا چین هند استرالیا زیات افریقایي ملکونه ایران افغانستان جنوبي امریکا او داسې نورو ملکونو کې استعمال لري. راځو ان ټي سي ته. ان ټي سي څه معنی نېشنل ټلویزیون سټانډرډ کمیټي چې په پښتو معنا کې د ټلویزیون ملي سټانډرډ کمیټې ته وایي چې دا په محوري شبکو او ټلویزیوني شبکو کې استعمال لري چې په 1950 نه تر 1953 میلادي کال کې په شمالي امریکا کې منځته راغی. دا سیستم په یوه ثانیه کې 9.9 10 فریم په یوه ثانیه کې نشرات کوي. دې ته مو فکر وي چې دا فریم څونه 10 فریم هر چېرته مو چې ولیدل چې 9.9 یا 10 فریم نو اوس یو ان ټي سي سیستم ده. دا سیستم اکثره په شمالي امریکا ځینې مملکتونه په جنوبي امریکا کې فلیپین میانمار تایوان او په جنوبي کوریا کې استعمالیږي. دا د ان ټي سي سیستم د استعمال ملکونه چې چېرته استعمالیږي بیا هم زه تاسو هم شمالي امریکا ځینې مملکتونه په جنوبي امریکا کې فلیپین میانمار تایوان او په جنوبي کوریا کې استعمال لري. راځو سیکم. سیکم څه معنی سیکوینشل کالر اند میموري د نشراتو په نړۍ کې فرانسه هم لاس په لاس کې ننسته او یو سیستم یې د سیکوینشل کالر اند میموري یا هماغه سیکم یې منځته راوړ او زیاتره په شرقي اروپا کې استعمال ده. سیکم سیستم د افریقا په ځینو ملکونو روسیه او فرانسه کې استعمالي او پوسوي روسیه فرانسه او د افریقا په ځینو ملکونو کې سیکم کاری خو ټول روسیه کې او په ټول فرانسه کې سیکم استعماليږي. راځو بیرته خپل پریمیر پروګرام ته نیو باندې کلیک کوو.
سیکوینس. دلته هم بیا تاسو کولای شئ چې د هر یو پریسیټ مربوطه جزئیات تاسو ولولئ. موږ او تاسو اکثر له واید سکرین 840 کیلو هرتز نه کار اخلو. چې کله تاسو په ده باندې کلیک وکړئ هر یو پریسیټ باندې تنظیمات دلته کتلای شئ. چیرې کوم یو پریسیټ سلیکټ نه وي دلته تاسو سیټینګ او ټرکونه نه وي فعاله. زه په واید سکرین 840 کیلو هرتز باندې زه کلیک کوم، بیا راځم سیټینګ ته. سیټینګ کې دلته وګورئ دغه پریسیټونه بیرته تاسو ته راځي. دلته دسته‌بندي توګه باندې ښودل کېږي، هر یو خپل مربوطه فولډر کې، او دلته بیا هیڅ فولډر لري نه، ټول دلته یو ځای ښودل کېږي دا پریسیټونه. نور متباقي درسونه د ما په نورو ویډیوګانو کې تاسو وګورئ دوستانو. که چېرې د ما د یوټیوب چینل مو اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی، د ما د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ څو پر نوې ویډیوګانې اپلوډوم تاسو ترې خبر شئ او کار ترې واخلئ. دوستان دا د موږ تاسو د نن ورځې درس خدای دې وکړي چې تاسو یو څه ترې زده کړي وي او دا ویډیو مو خوښه شوې. که چېرې دا ویډیو مو خوښه شوې دا ویډیو سره لایک کړئ، او که چېرې کومه پوښتنه لرئ ماته په کمنټ کې ولیکئ، زه حتماً تاسو پوښتنو ته جواب وایم. او که چېرې غواړئ په همدې شکل باندې نورې ویډیوګانې وګورئ نو د ما د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ څو پورې زه نوې ویډیوګانې اپلوډوم تاسو ترې خبر شئ، ویې ګورئ او خپل معلومات زیات کړئ. تر بیا په مخه مو ګلونه، الله مو مل شه.